ولك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفر فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا بذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرض علينا وأن يطغى قال لا تخافا إنني معكم أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك فارسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال ربكما قال فما ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الاولى قال علمها عند ربك كتاب لا يظن ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الارض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وانزل من السماء ماء فاخرجنا بازواج من نبات شتى كلوا وروا نعمكم ان في ذلك الايات لاولي النهى منها خلقناكم فيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى ولقد ارينا اياتنا كلها فكذب وابى قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى فلناتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا انت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وان يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم اتى قال يا موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا امرهم بينهم وسلم نجوى قالوا هذان لساحران يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فاجمعوا كيدكم ثم اتوا صفا وقد افلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى اما ان تلقي واما ان نكون اول من القى قال بل القوا فاذا حبالهم عصيا يخيل اليه من سحرهم انها تسعى فاوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تهزم انت الاعلى والقنا في يمينك تركض ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح ساحر حيث اتى فالقي السحرة سجدا قالوا امنا برب هارون وموسى قال امنتم له قبل ان اذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلاقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف وليصلبنكم في جذوع النخل وتعلمون اينا اشد عذابا وابقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياه الدنيا انا امنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما اكرهتنا عليه من السحر والله خير وابقى انه من يتربه مجرما فان له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن ياتي مؤمن قد عمل الصالحات فاولئك لهم الدرجات الاولى جنات عدن تجري من تحت النار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد اوحينا الى موسى ان اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف دركه ولا تخشى فاتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وضل فرعون قومه وما هدى يا بني اسرائيل قد انجيناكم من عدوكم ووعدناكم جنة الايمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى واني لغفار لمن تاب وامن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أدرك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأذله السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفتوالى عليكم العهد ومرت ويحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكن نحن مما جرى من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم إله موسى فنسيها أفلا يرون أن لا يرجو إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. سورة طه مکی صورت نزول کی 15 سال وختم پس سورہ مریم نا نازل شده او ترتیب د سورتونو کې شلم نمبر دی پس د سورہ مریم نا ربط او تعلق د دې سورت د ما سبق سره په ګڼو وجوه باندې دی یو دا چې سورہ کاف نا یو مضمون روان کړو په رد شرک نو کاف کی ہوئی چه عالم الغیب بغیر دا اللہ نبل سوک نشتا سورہ مریم کی عجز
لفظ مستفین و ذکر کر چاہ جنشو مخلوقات طول عاجز دی اللہ تا سورہ توحا کی پاہی باندی ترقی چی ابتلو بالمصائب پاہی باندی مصیبتون راغلیو او گردان نے مصیبت نشل رکولے نوئی بسنگ آلیہ و حاجت روحانو گردی یا مکی صورت کی 208 آیات کی دے ابراہیم علیہ السلام واقعات ذکر کروا شاغت لاغ کہی یا عبد لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا ندی صورت کی دے موسیٰ علیہ السلام واقعات ذکر گئی چاہم دا سکڑی او اسامیری بارکی چاہ نہ فائدہ ورکولیشی اور نہ نقصان ورکولیشی یا مکی صورت کے ویلی وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ ندی صورت کے داغی تشریح کئی اور واقعات موسیٰ علیہ السلام تفصیلاً ذکر کئی دیو اجن اور بسیرالو یا مکی صورت کی دو موسیٰ علیہ السلام بارکی ویلو انہو کانا مخلصاً دے چونشے ہو نو دے صورت کی اگر مقام دو چونکے دو خی چکمزائی کے وقت اعلان اللہ کر دو چونکو دو تو استنا تو کلی نفسی تمہیں چونکر اخبر زان دے پارا دو دے وجن اور بسیرالو یا مکی صورت کے 53 آیات کے ویلو وَوَهَبْنَا لَهُ مِن رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا نو دے صورت کی یو دیر شمایات کے داغی تفصیل کئی دو دے وجنہ اور بسیرالو نورم گانو جہدی امتیازات دو صورت دا صورت ممتاز دے دنور صورتون پا دعا دا موسیٰ علیہ السلام و دا ہارون علیہ السلام چھو دعا دا موسیٰ علیہ السلام و دا ہارون علیہ السلام آئے پدی صورت کے بیان کردہ او دا سے ببل صورت کی نشتا دارن یہ دا صورت ممتاز دے بیان دا آغا مناظرے دا موسیٰ علیہ السلام پا یوم الزینت پا یوم الزینت کی چاہی مناظرہ کرے وہاں پا دی صورت کے ذکر کہیو دارن یہ دا صورت ممتاز دے پا بیان دا آغا سوزول دسخی باندے لنحرقنو ثم لننصفنو فی الیم من اسفا جس خیس وزول ہے وہاں بدی صورت کے ذکر کے یہ بل کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پہالت سامری چاہبوئی لامساس مال اللہ سے مراڑی داود صورت ابتلاء المصطفین چھے چونشو مخلوقات دے غیبان دے اللہ ابتلاگانی راوستی دی اوزان نش خلاصولے صورت کے اول کی تسلی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا واقعید موسیٰ علیہ السلام چھوبر موسیٰ علیہ السلام اغسلنو تنگڑے نتبزلن تنگے اب یا واقعید آدم علیہ السلام ذکر گئی اور ترغیبات ورگئی قرآن کریم تا تخریفات یر ورگئی توہا حبشائی کی سڑی توئی رجل توئی توہا اللہ پوئی کی بمانا دی حروفو باندے اور توہا رجل و سڑی توئی نمانا دا رجولیت کے کاملہ پاسا و مسئلہ بیان کا ما انزلنا لگل قرآن لتشقا نظر آلے گلے منگا تابانی قرآن دی دے پارا چت تنگ شے قرآن باندی تنگی گا ما
الا تذکرتا لمن یخشا مگر پند پر دا چا چغیری دا اللہ نا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا ينزل تنزیلا رالی کی دی راضی دا پرات لو باندے طرفا دا غزات نا چھ پیدا کریز مکے و اسمان نوچت الرحمن علی العرش استوا مہربان بادشاہ پخپل عرش باندے برابر دے مائلی گل شانی سنجدہ اللہ شان سر مناسب دی اور مامخ کی داغی تفصیل کرو دا حضرت شیخ القرآن دا اصول سنت اوالا میں ورکڑوا دا امام تیمیہ دا مجموع فتاوہ حوالا میں ورکڑوا چه سنگ آغا وی منو ماغا سوائی آغا وی آغا سے زوام سنگ چه امام مالک وی چال استواء معلوم والکیف مجهول والسؤال عنه بدعتون استواء معلوم دا کیفیت مجهول لے او دے کی تپسونا کول بدعت دے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ لئے اختیار دے دا آچے کتا بردی و خطا آچے میندی دوارو گنی و ما تحت الثرا آچے لاندی دلوان دیز مکن دی انتجار بالقول فإنہو یعلم السر و اخفا مخی ہوئے خالق لکل شئن واللہ اسوی عالم بکل شئن واللہ کتا پتی زوائینا او کپرو آئے فإنہو یعلم السر و اخفا نو دا اللہ پود بسر و پاخفا سر اگا کسر کے ساتے ام اللہ تے پتدا او کپروی وائے خلپ خوادے ام اللہ تے پتدا اللہ لا الہ الا ہو اللہ چلے نشتے آجت سر دنگے بغیر دے اللہ نا نو اللہ رضی صفتوں نے بہتر اسماء الحسنہ سورہ آراف کے 13 آیت نمبر 180 یوصلت آیم کے اور سورہ بنی اسرائیل کے 110 یوصل سن کے والا تاک عدید موسیٰ حل بمانا دقد پتائی سراغ لیتا تھا بیان موسیٰ علیہ السلام اس واقعہ موسیٰ علیہ السلام بطور دلیل نقلی ادرا نارن کلا چویلی دور فقالا لیالی ویخ بلال تکی نیماولی دور لیکن موسیٰ علیہ السلام دسخر لکور روانو او دا پلار کورتا تو پلار کی زنگل دے او پاہی باندی روان دے مسعودی مروی جزاب فی اخبار منذاب کی ذکر کئی کانت لیلتن منترتن باردتن تور اشفا باران وریدہ و یخ یخنیوا او دا موسیٰ علیہ السلام بچیم پیدا کی دا نکور والا تیوی لارم دے خطاوا چه زمد آغای کی اور دے سوک بایی آغای نمدلار تپوسو مکما او یو شنٹای برالم اسکروٹا برالما اور ببلگو تو دبومشو ادرا نارن کلا چویلی دو ورنوی اخبر کورو علاو تکی نئی ماولی دو ور لرا خامغارا وشما تاستا دزین پی اسکر بٹا او بموما زب اور باندے لار مندن کی لار خودن کی نکالا چراغ دیتا نواز ورطوکشو موسیٰ علیہ السلام زستا ربما فخلانا لیکا نوبا سپنی دے ندامو غر دے خو اللہ ورطوی فخلانا لیکا اوبا سپنی دا ادب دے دا مقام و دا بقا دا اللہ دا مناجات ہوا نو دا پاک ظاہر دا اغی عزت پکاری و عزت دا دے
چې پانی وماسا پا ادب باندې بعض بی ادب یو کی ادب نہیں جماعت تاوم بیزار سراروانی انی انا ربکا زستار بما وباسا پانی دے انکا بالواد المقدس توا یقیناً یہ تا پاک اند پاک چتوا دا وانا اختارتکا ما ورکڑے تالرا فاستمی لما یوحا نوکی دا تا چوائی کولشی تاتا اننی انا اللہ زچما زیما جتروا لا الہ الا انا نشتے آجا سر گونگے مگر زیمان زما عبادتو کا واقعی صلاة لی ذکری ادرا موزا دو پارا دیا دول زما او یقیناً قیامت راتلون کے دیا کادو فیہا زرد چخکارا بکم دیلارا افاق ہوئی پٹولو تا خوباب افعال راجی دا پرد سلد ماخذ نمانا دا قریبی ما چخکارا بکم دیلا دے پرج بدلا ورگے شیار یونستا پی ما تصاد آس چکڑی دیئے فلا شدنک آنا نبن کی تالا دلار دا اللہ نا آغا سوگا چی ایمان نراڑی پدے باندی وطباہو آہو او تابیش رخبال خواہش که بند اکڑی فتردانو حلاک بشے وما تلک بیمینی کیا موسیٰ او سلیستا پلاس کی و موسیٰ علیہ السلام تپوستے کئی قال یا سایان وی دا زمان سادا دا زمان ڈانگو رای دا توقع والیا او ڈانگو رای فائدی ہوئی او توقع والیا ڈڑا امبدی باندی ستڑشم نو دا پزمکاو لگو ما ڈڑا وطاو ما واحوش بیالا غنمی او پانی سندم ابدی باندی گڑو تا یو دے حش او یو دے ضرب ضرب دیتا ہوئی چھ سانگ للخ تر اخلاصا کی ویو او حش دیتا ہوئی چھ دے گڑ بنو سر دا سکاگا امسائی لخت اوگدا نو اگا ونی تاڑم کی اگا سانگ شنائی نو اگی سرا اگا سخان پانی تیرا پریوزی ضرب سرا سانگ زخمی کی گی تو دیو جو فقاوی چی پا ضرب کے زمان شتے تاوان باور کئی کدو چاہ ونے زخمی کڑا تاوان باور کئی کاغا پہ داوو کی او پا حش کے آئی کے تاوان نشتے دکا آئی کے نقصان نشتے دو ونے زخم باوانا نرازی بلکہ فائدہ دا خراب پانی تی پریوزی موسیٰ علیہ السلام حش دیو واحوش بیا غلانمی او پانی سندما پدی باندی گڑوتا ولی فیا معاربو خرا انبیاء گڑی سرو لیوے حدیث کے راضی ما من نبین اللہ را الغنام نشتایو پیغمبر مگر آئی گڑی سرو لیوے دا گڑی بہتا اللہ زکا والا کڑی لار بے واللہ سی جوڑا کڑا چه گڑی سڑے سرائی سوک یو خواہ تختی ہے سوک بل خواہ تختی ہے غرا غنڈائی ہے نو گڑ با اخپلے گڑی خوری دو تا نپلی جی بلکہ اگینے کانڈک جوڑ کری یو غائی کری ہے او گڑ با اکثر مخ کے روانی دے گڑو نا نو گڑی دا سے عدد کی چاہا غپ سیزی چاہ پا کم ازین و اور پا سی روانی انبیاء بخبل امت خوریدو تا نپر خود اتصاص کے دو تا او انبیاء وقفل امت ترغیب ورگو فتبیونی فتبیونی ما پس رازئی ما پس رازئی او گڑ بس خدو لختی یو نرائی لختی یو غٹی نو کلا کلا چه گڑی یارئی نو اگر نرائی لخت آسی دا سی توکی و شیطی نو باسی نو گڑی راغوندی شی او چه کلا نرا ہوندیگی نو بیا پا غٹا لختا واللہ دا املاو ہوئی نو بیا را ہوندی کی
نو دغه سي انبیاء علیهم السلام بخبل امتون را غندول او غید بے زجر مرکو تخفیب بے مرکو یرب مرکو لا غید را غندول او سنگ جشپان کے دخبل گلو زمداری اخلی نو دغه سي انبیاء مستزگا پی اللہ گلی سرولے نورن بکی فائدی دی اواه شبع على غنمي ولي فيها معارب اخرى او مالا بهی فائدی نور فائدی اندی کل کل ضرورت راجی ڈبو مباسم سرینا یو سڑی خوب لیدے لے نبی علیہ السلام تا حضرت موسیٰ علیہ السلام وی ستاوی زمان امت علماء کا انبیاء بنی اسرائیل دی داولی سوگرا والا زدی تا پوس کوم دا خوبالتو ویغوتا امام غزالی پیش کو حضرت موسیٰ تے تا پوسو کا غلط جوابو نوار کل نو موسیٰ علیہ السلامی ما خویاو تا پوس کڑو دا دور جوابو نسلا یا امام غزالی وزر تانا مالا یو تپوس کرے وطاو تسو جواب ورکڑی دی چھے یا سایا اتوکو علیہ وخوش بها لغنمی ولی فیا معارب اخرى یہ موسیٰ علیہ السلام ورطوی چاہو زمان محبوب سر سڑے کلام کئی نو خبر اگدئی نو تم زمان محبوبی کنا قال یا سایاوی دا زمان سادا اتوقعو علیا ڈڑاؤں پا دیوان دے واحوش بیا لاغنمی پانی سانڈمو پا دیوان دی گڑو تا او مالا پا دیگی فائدے نورے قال آلگیا یا موسیٰ نوی ورطا اللہ ورزو دلو موسیٰ علیہ السلام فالقا نو ورزو لے غیلرا فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى ناصابا نرے مارو چمنڈی والے حیّا اغا نرے مار او دلتوئی فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى دا نرے مارو چمنڈی والے او بلدائی فَإِذَا هِيَ صُوبَانُ مُبِينَ ناصابا داواج دا خیارا صوبان اغاوت خامار توئی حیاء و صوبان یو شے ندی صوبان اغاوت خامار توئی خداولی یو دا ورطا حیاء بل ورطا صوبان مبین وی اشارہ دیتا چمتا یو امسادا و چکل دا اللہ دربار دے ننرے مار دے او چکل دا فرعون دربار دا سور شعراء کے نبیات نخامار جوڑ شو غٹ مار اشارہ دیتا چه مواحد امدغا سدے چکل دا خپلو مرگر پا میانس کی مواحدین سر دیر عجز اڈیر سادا اڈیر کسر نفس او چکل دا مرتدین و مشرکین میانس کی بیا فائدہ یہ صوبان مبین بیا چجا کئی او بیا پاگئی پرواؤں نیو قال خذها ولا تخاف ویا اللہ نیو دیل رامی اریگا سنوید واسیرت آلولا زرد چوا پاس بگمگا دیلا شکل دیرم بنیتا وضمم یدکا الى جناحکا او جوخ کا اللہ سنید ترخ سرا اللہ سترخ کی ورگلا سے تخرج بیضان ویخ کا تنسوین من غیر سوء بید بدانا تنخرا دا موجزہ دا بلا دے پارا چی خومنگا تاتا دزلال زمنگلوینا اذا بلا فرعون انہو توغا زلال فرعون تا انہو توغا دسر گشی کڑیا ورشا فرعون تا انہو توغا دسر گشی کڑیا ورشا مسئلہ ورطا بیان کا اذا بلا فرعون انہو توغا زلال فرعون تا دسر گشی کڑیا حافظ ابن کثیر اغا شار ماویلیو
چې وانت الذي من فضل من ورحمتنا بعثت الى موسى رسولا مناديا فقلت له فذهب وهارون فدعا الى الله فرعون الذي كان باغيا تاور دوی هارون فرعون باغی تا مسئلہ بیان کئی وقولا له هل انت سويت هذه بلاوتنا تستقلت كما هي وطاد اسمان بستن تعودرله وقولا له هل انت سويت وسطها منيرا نظام جنة الليل هاديا واتور اشفاقه دارو خان اسمما تا پیدا کرده وقولا له من يخرج الشمس ضحوة فيصبح مامسة من الأرض ضاحيا تنور تا پیدا کرده وقولا له من ينبت الهباء في الثرى وفي ذاك آيات لمن كان واغيا دا دونو سرونو کی میوے تا پیدا کردی توقع دعوت ہوایا اذهب الى فرعون انه طغى قال رب اشرح لي صدري وموسى عليه السلام وربط ما پرانجد ما سینا ویسر لی امری وسان کے مات زما کار واہلو رقدتا من لسانی او پرانجد گوٹا جو زما چپوشی زما پا خبرا زکا موسیٰ علیہ السلام لاولو کیو دا فرعون بکور کیو او فرعون دا گری نونیو زکا آئی خوبا گری پر خلیل نا گر اخلیل دیر رستو شروع شوی دی او نبی علیہ السلام چلون بے گر خلیل سڑے لی دلیو دا کسرا غا قاسدو چاہے اولی دا گر اخلیل غا نبی علیہ السلام وردوی ویلا گما من امر گما بحاضا ورک شئی چاور دا چل خیلے دے سزا گر خرائیو نو موسیٰ علیہ السلام جا شنور کو نو فرعون دا چرتا آغا نیا چمان اقتدار لی خزی وطاوی دا معشوم دے بس پوئی گی ننوی دے وجنما آغی وطاوی دے نپوئی گی نو آغو تا یو طرف تا ملغلبہ کی خدا اول خواست کروٹا چھے نپوئی گوری گدے کمالی نو موسیٰ علیہ السلام معشوم اس کروٹی تحلاس کر او ورو کې چې سره والی نخلی ته اچي نخلی ته واچولا چلاسو سو نو جبه والا لګاو سو زولا او سره په جبه کې لوکنا تراغي جبه باندې خطا یا الله جبر علی کولاو کې او الله بیا هغه دعا قبول کړه وجعل لي وزيرا من اهلي او ګرم مال معاوند ما الله هارون علیہ السلام زمارور او مضبوطہ کے پدیوان زمان شاہ پختانو املا میں بھی مضبوطہ وا زمان املا پہ مضبوطہ کے واشربو فی امری او شریک دلاما سر زمان پکار کے دیر پارا چپاکی بیانو ستا دیراو یادو تالا دیر دیر موسیٰ علیہ السلام بیادا تا پوسنے گڑے چا اللہ زمان خزال دی پاتے دا داغی بچے پیدا کی آئی سر بسکو ما بیادا تا پوس نکی اس منظر بل چان شو یا شاعر ہوئی ہر کے عاشق شد اگر چننا زنینی عالم است ہر کے عاشق شد اگر چننا زنینی عالم است نازیو کے راس بار میں باید کشید چه عاشق شی نو بیا نازونه چلیگی بیا بارونه اوچتایو دا اللہ پا دین عاشقانو بیا دا تپوس نکی بیا ورفت دعوت غنده من ظلما رو رگا که نصبیا که کثیرا دیر بار چه پاک بیانو استا دیرا یادو تالا دیر دیرا تی پا منگ باندی لیدون که ویا اللہ تائی سر در کشت تالا ستا سوال مسئول اے موسیٰ علیہ السلام وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً اُخْرَى او تائی سر احسان کڑے منگا تابان یا غالبیا کلا جزلکی وا چولا منگا موستا تاغا چزلکی والا چولے وا
ان دفی فی التابوت چوا چودلا صندوق کے نو غرزو دا صندوق پا دریاب کے فلیلقه الیم نو بغلی دیل دریاب بساحل پا کنارا اوا بغلی دیل ما دشمن لکه دغه وخت کې فرعون بچی لالول او سپایانو له ډیوټي لاګولې وه چې کوم کور کې وړوکی پیدا کې دغه بیا لالو د موسی علیه السلام د مور په زړه کې الله واچول چې دی پیدا شي صندوق کې واچول او صندوق په دریاب کې لاو کا او زه به دې بچ کوم او د حفاظت به کوم چې کله صندوق دریاب کې وغورځو د موسی علیہ السلام خور و یوحنا نو هغې ته مور وویل چې ته په دې اړخه غذا وګوره چې دا دریا صندوق کوم خوا به ځي او کوم ځای به ډوبېږي هغه ورسره روانه ده د دریاب نه یو نهر د فرعون محل ته تللی او په هغې تېر شوی و دا صندوق هغې کې روان شو فرعون او د هغې ښځه چمن تا راوتی دی واق کئی گرزی او چه صندوق یوٹی ده ویالی دا صندوق راوالی نوکران وغا صندوق راوی است چه کلاوی کئی که وڑو کیو فرعون وی وجن میں خزی ورطوی سلے وجنی دا و زمان استا بچے شی زمان اسم زیه نشتا دا با دزوی پزای باندونیو زمان با بسترگی اخیگی فرعون ورطوی ستا دا بسترگی اخی شی زمان پردو دامن استرگی نیخو داغه پیاخی نشوی او دا آسیی پیاخی شو استرگی هذه بیا ایمان راوڑو فرعون وجده وام والقیتو علیکا محبتا منی او چولے منگا تابانی محبت اقبل طرفنا او دیر پارا چپاو والی شکڑے ششتا زمان پہ حفاظت کے علائنی زمان بستر گوینی زمان پہ حفاظت کے شکلے اگر آوی استو او معشومو او گیو ویالی سوکرا والی چه دل پای ورکی خزی را جمع کرے او موسیٰ علیہ السلام دا چاپای ناغستل دا چا سینی تے خلنا چولا دا موسیٰ علیہ السلام خوروی زبرالتے او خزا او خیمہ او داغی پای بوالی ویالی دیو کئی دائی والی نوچه دا موسیٰ علیہ السلام مور پسی استاز لار اغیر زخو فرعون کرنزما دا سین خاندان خزار چا کرنزی چار چا کرا ورخلا دشمن کرا بیا خو بلکل نسی ناغیوه تا یزخو نزما فرعون تا چه خبر رائے اغیو و نرازی خزی و تا پریدا مرا معشوم را تا مریدیو لیگا موسیٰ علیہ السلامی پغیگا واغستا او دا غی کورتا کسی لے بوتو او خزیتے حوالا مورتے حوالا که استمشی اختو کا کلچ روانو استا خور فتقول والا دلکم علا من یکفلو ناغیوی آیا او خیمت آستا آغا سوکا چابا زموار شدتا فرجانا کائلا امی کان واپس کمانگا تال رستا مورتا دیا پارا چه اخیش استرگی دیا و خفن شیئے وقتل دنا سانا وجل اتایا اتانا فنجینا کمن الغمی نخلاص کمانگا تال رد غمنا غمی وطویلی دا ندی ولی فنجینا کمن الظنبی گناہونا دا سرنا دیکھا ارادہ دا گناہ نوا ارادہ دا قتل نوا خوصی او غمو وفتننا گوھتونا امتحان نکڑو منگ بتابان امتحانونا ابن جریر پدی غائی کے یو اگد روایت جوڑ کڑے دے اٹول آسے یو غرہ بلغرہ پکیوشتے و دالیس حقیقت نشتے فلا بیستا سنین فی آل مدیان تا وقت ارگا چند کرون اپا مدیانو آلاو کے
او بیا رالی تا پا زمن بانداز باندی و موسیٰ علیہ السلام وستناتو کلی نفسی اچون کڑے دے منگ تالرا خالص کڑے منگ تالر دپار خپل پیغام ازب انتواہو کا لار شتا استارون زما بدلائلو ولا تنیا فی ذکری سستی مکوئی زما بیان کے ونائنی بمانا سستائے اذهبا الى فرعون انہو توغا زی لار شای فرعون تا دی فرعون سرکشی کرے دا نور دوائی وینا نرما لا اولو لعلہو یتذکر و یخشا خام غاجر پنوالیو یرید اللہ نا قالانوی دی دوارونو عربز منگا یریو چی زیادے ہوگی پا منگ باندے او ایتغا او لترقی او ایتغا او دے بسر کشیو کی او داد اللہ سورج مزالو او موسیٰ علیہ السلام پا یو شپکی پا منڈا باندے والے ہو او چی سہار شو دا فرعون دربار کی اولارو او چی فرعون برائے نو مسئلہ بے شروع کرا او سلویخ کالا موسیٰ علیہ السلام دا توحید چوے والے ہوئے قالا اللہ تخافانوی اللہ میں ارے گئی اننی ماکم اسمعو آرا زتاو سرما اور مستاسو خبرا اوینم تاسولا لار شئی فرعون تا انا رسول ربک والدوائی منگا استاجو دربستا فارزن مانا بنی اسرائیل نپریدا منظرہ بنی اسرائیل ارسال بمانا دپری خودو وارسلا علی راگا ولم یدودا ولم یشفق علا نغزد علی ارسال بمانا دپری خودو کتبانی او کنا خوزمن قوم منتا پریدا چھوتا مسئلہ بیان کو فارسل مانا بنی اسرائیل پریدا منظرہ بنی اسرائیل او سزا مورگا و دیلا پتائی سر رالو منگتا تا پدلیل باندی طرف درستانا والسلام علی من اتبع الہدا او سلامت یاد پاگا چاچائی تابیاری اکڑد ہدایت انا قدوی ایلینا یقینا منگا چینو وی شہدہ منگتا چا زاب پاگا چا باندے چا تکذیبو کا اواوڑی دا اللہ دا حکمنا قال فمن ربکما یا موسیٰ اس فرعون موسیٰ علیہ السلام باندے او قسم الزام کئی او یو قسم زبادنہ پہ کئی ناورتوئی قال فمن ربکما یا موسیٰ وی فرعون سوک دے پالونگے ستاسو و موسیٰ تاسو اللہ خوراک سوک در گئی ادا ڈوڑائے دا روٹی کپڑا مکان خسدر کو ما قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى وی ورد موسیٰ علیہ السلام رب زمانگا ذات دے چور کڑے دے اور یوشیلا شکل لاغ ثم هدى او بیاوت طریقہ دو جوان خود لیدا ہدایت عامہ مراد دے جوان چلے وطا خود لے جوان بسنگا تیرے روڑائی بسنگا خوری کار بسنگا کے ہر چیتے چل خولے قال فما بالو قلولا نوے فرعون صدی حالتا پیڑو رومانو تا باندی بندہ اعتراض کئی تا دا مرا دا پخوانیو لی دا زمان نکان چون دا جہنمیانو دا مشرکان تلی دی ناسنای تبارتوائی آوے ننا تبارتوائی قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب وی موسیٰ علیہ السلام علم داری زمان رب سرد فی کتاب پا علم دا اللہ کے اللہ تا پتا دا نما تا ہونی سے پتا لا ذل ربی ولا انسا نخطا کی گی زمان رب او نپریدی چالا را اللہ چه گردو لے افتاد پار ازمکا غوڑا ولی وصلک لکم فیا سبولا اور روانی کڑی تاسولا پدے کلارے وانزل من السماء ماء
او ورئی برن باران نو باسو منگا پا دیبانی جوڑے لگیا گانو مختلفونا کلو ورا ونامکوم خوری او سروی ڈنگر ستاسو یقین اندے کی دلائلی لیو لنوها دپار دا عقل مندو چاکی چی عقلی نوی بپوئی گی منا خلقناکوم دا دیز مکنا پیدا کری منگا تاسو او پدے کے واپس کو تاسو ومنا نخرجکم تارتا نخرا او دینا باو کو تاسو نوی غالبیا وَلَقَدْ أَرْهِنَاهُ آيَاتِنَا او تائی سر خودلو منگا دتاز منگا دلائل طول فَقَذَّبَ وَأَبَا نو تکذیب کا انکاریو کا ہر قسم دلائل عقلی دلائل مالتا خودلو نقلی وحی مالتا خودلو خودی انکارو کا قالا جیتنا نوی فرعون آرالی تمنگتا دیل پارا چوخ کی منگا دم زمکی زمنگنا ستاب جادو باندی و موسیٰ فلناتی انکا بسیر مثلے نخام غارات لبو کتا دا بجادو بشاند دے نوگر رامیان لمنگاومیان ستا کی وقت چه خلاف بنکو داغین منگاونتا مکان سوازای برابر قالا نوی موسیٰ علیہ السلام وقتاسو رد زینت دا اختر رضا خلق مزی علی خلق خوشحالائی کئی موسیٰ علیہ السلام مناظرے کئی چه دین مینہ پاکی پیداشی غبیا ہر صلی اللہ تعالی کی مجد الدین فیروز آبادی المتوفہ 816 اتساوش پارس کے وفات دے مجد الدین فیروز آبادی چاچ قاموس لکلے قاموس اللغات آج ایران دا فیروز آبادو او دا علامہ ابن قیم شاگردو نو پا ایران کی چونکہ روافظ خداوال نو پا ایران کی پابندی لگو لیوا چکہ چاپ خطبہ کی دا خلافائی سلاسہ و نم واغست نو اگا پا سپو باندی خوڑو لیشی دا حضرت ابو بکر دا عمر دا عثمان نو اگا پا سپو باندی خوڑیشی مجد الدین فیروز آبادی چکر فارش اولار نو چاگه خطبه وی نو پا خطبه که دا طول صحابه و صفاتو کو بادشاہ اگر گرفتار کو او حکمیو کو چه شایس پیوتا ہوگی که یہ پاگئی بے خرو شایس پیوتا ہوگی کرل مجد الدین فیروز آبادی نے اللہ صحفے اتانے او پہ اولوی میدان کی میانس کے کیے خودو دنیا راجہ مشوا چوز بہتا گورو چدے بسنگا خوری او چی سپی ویتا پرے خودلو نو سپی چه پتیزای باندی داغت آفتا روان شو او چه سنگا ورنزدی شو نو اگا سپی ارم شو پا کمو پروی چه اگا تڑلو نو اگا پڑی شلولی شورو کرل او مجد الدین فیروز آبادی اگا خلاصو بادشاہ چو قتل اگا آریان شو دا مجد الدین فیروز آبادی تا ہوئی چدا سے چلو شو اگر دا یہ زمان صحابہ و غیرت کوما او اللہ بمان اخلاصی بادشاہ تینا معافی گفتا او دویش کلی اغلا پا ماجب کے ورگل چدا بستائی او دا اغنی معافی گفتا دا اختر رز دا خلق و شعلائی کئی او موسیٰ علیہ السلام ام مناظرے کئی فتواللہ فرعون نواؤت فرعون جمع گخبل چل راسم ماتان بیاراغے قال لهم موسیٰ نوی دید موسیٰ علیہ السلام و حلاک شیئ لا تفتروا اللہ کذبا مجروی پا اللہ باندی دروگا کہ دروگا جو کنو حلاک بگی تاسو پا عذاب وقف خواب من افترا او تاکی سرطا وانی دیا سوک چه دروگا جو کپا اللہ باندی
فتنازعوا امرهم بینهم نو مشوره وکړه دی د خپل کار په خپل میانس کې او پټې کړه جرګه سایرین خپله کې راغون شو یاره سنه چې دا سړی رښتیا پرس پیغمبري او موږ یې خلاف وکړو موږ تباه شو مشوره یې خپله کې وکړه یاره که حق پرستی او صحیح نو موږ به ومنو او که باطل پرستی نو نه به منو قالوا ان هذان لساحران یا دای مشوره وکړه د موسی علیہ السلام د بدنامولو لپاره قالوا دی فرعونیانو قالوا ان هذان لساحران نو دای ان مخفف من المثقل ان هذان لساحران یقینا دا دوړ جادوګر دي ان هذان لساحران ان مخفف من المثقل یقینا دا دوړ جادوګر دي موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام یا ان ان بانا کارنا لیتلاکننا لعلنا نو بیا حازان اسم او لساحران خبر نو آخو نصب و رفع ورکی خودل دی دوارا مرفوع دی نو کلا کلا دوارا رفع ورکی دوارا مرفوع راجی ان هذان لساحران عبدالرسول دا قاعده ذکر کړی دا کندا نو امیر سره په خوا به عبدالرسول یو دای دا ګاندلو والله ولا موسیو کنا قالوا ان هذان لساحران نویدای ان هذان لساحران یقینا دا دوال جادوگر دی اراده گئی جوخی تاسو لو ازمکستا سنا پخل جادو بانی و ضباب طریقت کم المصلح اولاد شستاسو پلارو چارو بہتارو دا جادو گلنی تاسو دا ملک و باسی خلق و تلم سی فاج میون که دا گمنو جمع گئی خبل تدبیر او بیارا شیسا پسب بانی وغضب لالی اوم من استعلا او تای سره کامیاب دنونه دی آغا سوک چغا غالب شا قالو یا موسیٰ نوی دیو موسیٰ علیہ السلام گورا ادب کیو یا تو گرو یا بشو منگا والدہ غچانج گرلی امساگانی وی موسیٰ علیہ السلام بلکہ تاسو گروی نو ناسا پاگا رسائی دائی پڑی دائی او امساگانی دیو خیلو الیه خیال گراد لی موسیٰ علیہ السلام دی جادو دینا انہا تساچ دا منڈی ویو نو دل دا جادو اثر با موسیٰ علیہ السلام نظر بندی کرے دا یو اثر دا جادو دے یو دا بندان عقل خرابی دل او دا اغنا دینی کارون روانی دل اغدان لشه دے اثر دا جادوشتا باقی دا پیغمبر باندی که جادو کرده دے خو پیغمبر باندی دا اثر ندکڑی چه داغا پا عقل داغا پا ذہن داغا پا جمع اثر شوی او احکام الہیو کی سرد بدل راغلی فاوجس لی نفسی خیفا نو پٹ اکڑا پزلکی ارا موسیٰ علیہ السلام جادو نازال ہے مسئلہ جوڑا کرے دا پنجاب کے جادو شتے ہو جادو نشتے ہو جادو ہو جادو نو امت کی مدہ کے ٹور میں آہون کا ہمیں پدے خلا فیصلہ ہو گئی نو فیصلہ اکڑا او وی لکل او ٹور پہ دستخاتے اکڑے چه دا جادو اثر شتے نبی علیہ السلام باندے دا سے اثر لگا مرض چسن پا بدن اثر گئی نو مرض کو پا نبی علیہ السلام راغلے بیمارائی پہ راغلی دا جادو دا سے اثر ہو خودانا چه نبی علیہ السلام عقل باندے اثر راغلے یا دا نبی علیہ السلام پا جبا اثر راغلے یا احکام الہیوں کی تبدیلی راغلے دا اب آگے ٹولو دستخاتی اکڑی
فاوجس فی نفسی خیفت موسیٰ پٹاکڑا پسل گیارا موسیٰ علیہ السلام وی منگا میارگا انکا انت العالی یکنان تبایو چت والکی ما فی یمینکا او گردو آچستا پلاس کی تلقف ما سنو رب کیا جادو چدائی جوڑ کردے دے او بیشکا دائی جوڑ کردے چند جادوگر وَلَا يَفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ او ناکامیابی کی جادوگر کندائی چراغ لدے نو پرے وطل جادوگر سجدہ کا ان کی تابدار اللہ تا قالوا آمنا برب هارون و موسیٰ وی دائی منگی مان راوڑے پر عبد هارون و موسیٰ هارون و موسیٰ ولی آدائی زکر دائی وطن معرفت در رب کردے ذکر لگا شیل قرآن تے وستا پا خدای ایمان راڑما قال آمنتم لہو وی ورد فرعون تاسو تصدیقو کددا مخیدہ اگننا چیز اجازتو کما تاسو تا مادر تا اجازت نکڑے تاسو تصدیقو کد انہم لکبیرکم اللذی علمکم السیارہ اصور علی آرامی فرعون دے دنیا پہ اعتبار دیو خیار او چلولیو پوش چه دی ایمان راڑو و چه خلق دی تاوگولیو خلق با ایمان راڑی ذرے دا دی خپلا کے صلاح دا استاد او شاگردان دی او دا منگتا چل جوڑ کرے منگا دا ملک او باسی انہو لکبیرکم اللذی علمکم السیارہ اوی داستا سونا من شراغ دے چخود لے تاک جادو فلو قطعن ایدیاکم ارجلکم نخام غاپری بگمستا سلا صف بیا دل بدل ولو صلبنکم اجمعی ولو صلبنکم او خام غاپ سرن بگمتاسو پتنود کا جرو کے ولا تعلمنا اینا شد عذاب وابقا او گوگے چپوگو چلتاسو چکمی او زمانگا سخت پیدا عذاب او دچاس زادہ ہمیشہ قالو لنو سراکا گورا سائرین اول اغتا محتاجو چی ایمان پکنو او چی ایمان پکناغی روز اغلم جواب ورکی ایمان سڑی کی غیرت راولی توحید سڑی کی غیرت راولی پختو کئی او چی ایمان پکنی نو غیرت پکنی سے پنون پختو کئی چه کارون او گورو ٹول دا بے پختوی ٹول دا بے غیرتائی او دا غیرت او دا پختو کارون آگا سو کئی چاکی ایمانی ادائی که اس ایمان راغلے نو آگا یو ارتوئی قالو لنو سرگا لما جانا من البینات ہوئے دین برکوتا پاگا باندی سرال منگتا دلائلونا او پاگا دا چه پیدا کرده منگ لارا فضل ما انتقاض نو کاغا چھتکا ان کے تباہو کے بدے جوند دنیا کے انا آمنا بربنا منگ ایمان راوڑ دے پر اب زمنگا دے پارا چه بخناو کی منگتا زمنگ خطایانو او دا آغا چه تا زور کرے دا آغی پا منگ باند جاتونا واللہ خیر و ابقا او اللہ دے غورا و میشا معلومی کی دا چدائی پر زور راوستی ہو ششخام کئی جادو بکوئیو انہو من یاد ربو مجرما شان دا دے سو چراغ اللہ تا مجرما نو دل دے جانم لا یموتو گیا ولا یحیا نب امری پدے کیا نبے جوند خوشحالائیو نب امری نب جوندے نسبائی یعنی نبی مرگ راضی اور نبی جوند یحییٰ نبی جوند خوشحالیو ومن یاته مومنان آغا سو چراغ اللہ تتابدار شامل اکڑی نیک فاولائک لهم الدرجات العلا ندا کسان جی دی لی درجی اچھتے جنات ومن تجری من تحت الانہار جنتون دا نیش کرائی بیگی بیلاند دون داغینا والے ہمیشہ بھئی پدے کے وذالک جزاء من تزکا او داغ بدل داغ چاچہ غزان پاک ولقا اوہینا الہ موسیٰ
و درم ابتلا چه کلا فرعون د قتل بنوبت شروع کو ولقد اوحینا الى موسیٰ اوحی منگا موسیٰ علیہ السلام تا ان اسر بیبادی چه گوڑا زما بندگان فاضرب لهم طریقا فی البحر یبسا وادی در اللہ رب دریاب کی اوچا لا تخاف درکا ولا تخشا میاری گا دراگی رول فرعون او میاری گا دراگی رول دریابنا ندی دریاب راگی رول شی او ندی فرعون راگی رول شی فاتباهم فرعون لگید دی بس فرعون سرد اخب اللہ کرنا فغشیهم من الیم ما غشیهم نو پتک دی لراد دریابنا سور اللوی پتوالو وظل فرعون قومه وما هدا او گمراک فرعون خبل قوم لرا او لار ورطو نخودلا وما هدا وظل فرعون قومه وما هدا یا بنی اسرائیل والواد یعقوب علیہ السلام پتائی سر اخلاص کری منگا تاسو دشمن ستاسونا وعدہ کریو منگا تاس سرا دو طرف دو کوئی تورخینا ونزلنا علیکم المن و سلوہ را لے گری منگا بتاسو بانے ترنج بین نورزان اویلی منگا خرائی دے پاک و اغنا چمنگا رزق درکڑے تاسولا ولا تبغاو فیو او سرکشی مکوئی پا دیکھے چه حلال حرام گردوئی او حرام حلال گردوئی او کوک فیاہ اللہ علیکم غضبی نو آکی بچ بتاسو باندے دما غضب او آغا سوچو آکی شاغ باندے دما غضب فقط ہوا نو تائی سر دے حلاک شو ہوا حلاکا وَإِنِّي لَغَفَارٌ لِمَنْ تَابَ او زبخون کے ماغ چاگ چاگ توبہ اخلا او عملیو کا عمل نیک ثم تدا ابن جزئی مانا کئیو ثم تدا ثم استقام على التوحید و سنہ او بیاک لچ پا توحید و سنت وما جلکان قومی گیا موسیٰ او سب تلوان راوستتا لرکومستانو موسیٰ علیہ السلام وی موسیٰ علیہ السلام دا دیا کسان ما پسی دیرا روان او تلوار میں اگرتا توار بزما دید پارش ترزاشے قالا نوی اللہ منگا امتحان گستا قوم باند پستانا وازاللہم السامری و گمراہ کردی لرسامری فرجع موسیٰ نو آپس موسیٰ علیہ السلام پر قوم تا ڈگ دو گسینا و غم جن قال یا موسیٰ نوی موسیٰ قال یا قوم وی موسیٰ علیہ السلام وازما قوم آیا وعدن وگڑی تاو سر ربستاسو وعدن اشتیا نو آیا اگدش وگتاسو باندی زمانا یا تاسو اراد اوکڑا چواکیشی تاسو باندی غضب طرف ربستاسو نا فاخلفتم موعدی نو تاسو خلافو کزماد اللوز قالو ما اخلفنا موعدکا بندا زینت دا قومنا دا کالو دا قومنا فقضفنا نمونگا وردو دیلارا منگی فردی حلاک شور کے فاخرج لهم اجلان جسد اللہ خوار نو جوڑے گا ویخ دی لوسخے جسدار چاہی لرو آواز او دا آوازی ہو لکو اللہ مقرطبی ہوئی دی کی پنکے لگو لے ہو نو چواب راتلا نو اغیب آواز کو دانا چدا آغا اس دخپو خاوری پگیا چولے ہو کسے جوڑا گڑیا فقالوا هذا إلهكم نوی دی داد الہ استاسو او الہ موسیٰ علیہ السلام فنسیا نوی ارکڑ موسیٰ علیہ السلام فلیلہ لرا استاسو الہ دادے او موسیٰ علیہ السلام اغای ارکڑ نو اغتلے اندہ کوئی تورتا یا دویم مطلب فنسیا نوی ارکڑ دیسا میریخ فلیلہ لرا اللہ یہ کا اس کے جوڑ کر
افلا يرون الله يرجو اليهم قولا نوایا دین گوری چنشی واپس کل دیتوینا ولا يملك لهم ضرا ولا نفع او اقدار دیلان ضرا نفع. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم انما فتنتم به وان ربكم الرحمن فاتبعوني واتوا امري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع الينا موسى قال يا هارون ما منعك اذ رايتم جميع الا تتبعان افعصيت من قال يا ابن ولا تاخذ بيدي ولا براسي خشيت ان تكون فرق بين بني اسرائيل ولم تكن قومي قال فما خطبك يا سامري قال بنيت بما لم اشرب فقرأت قبلة من قبيلة فمنتها لصغيت سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك دنيا أن تقول يا نساء وإن لكم موعدا أن تخلف فينجو بلا إلهك لنزلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لنصفنه فيه من أسفل إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزر الخالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حلا يوم ينفع البصور ونحشر المجرمين يومئذ ذكرا تخافتون بينهم لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقة لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقلهم سجارة نستوي فإذا الوقع صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ويسمع له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بعلم وأنت الوجوه حي القيوم وقد خافهم حمل الظلمان ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا صرفنا فيه من الوعيد العالمين تكون يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن تهوى إليك وهو يقول رب زدني علما ولقد عودنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجزى فيها ولا تعلى وأنك لا تزني فيها ولا تنزع فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم ألا تلقى على شجرة الخلد قلت لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سواتهما وطفقا يصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه غوام ثم اجتباه ربه فتاب عليه هذا قال فتوى منها جميعا بعضكم عباد لكم فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب أحشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم وفي ذلك الآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقول ويسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك تهوى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيها ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآيات من ربنا ولم تأتهم بينة ما في صدورنا ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبل لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. واقعات موسیٰ علیہ السلام شروع ہوا سامری سے جوڑ کا خلق و تپسیدہ پریواتل چھ موسیٰ علیہ السلام راغے اولی دا غسی حالت ذکر کا فلا يرون اللہ يرجو الیم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا الہ حاجت رواح آغی چاگا نفع نقصان ورکول شی نو چه نفع نقصان نشی ورکول نو اغا الہ نشی کے دے چه موسیٰ علیہ السلام نو هارون علیہ السلام اگر رد منکر نکو سو نا غم کڑے وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ تاکی سراوے لیتا هارون علیہ السلام مخید موسیٰ علیہ السلام نا وَقُومَ زَمَا إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ بے شک امتحان اکریسو تاسو باندې بدیس کیے وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ یقیناً رب تاسو مہربان ذات دے
زما تابداریو کئی واتیو امری او اطاعتو کئی زما دکار قالو نن نبرا لے عاقفینا ویدو یمیشہ بیو منگا پدیس کی بانی من جورانا تردے پورے چھ واپس منتا موسیٰ علیہ السلام راگے او چراغے قال یا حارون اغوا حارونا سمن اگرو تال رائد رائتم ظلو کلچ تا دوری دل چلو گمراشیو اللہ تتبیانی علماء بس نرات لے دو مطلب دی یو مطلب دا اللہ تتبیانی علد ما تابداری نکولا چسنگ ما مسئلہ کولا تاب هم مسئلہ کڑوا ذکا آگتا ہو پاتا نو ایسی دکڑی داو کنا دیم مطلب دا اللہ تتبیانی ولی ما بس نرات لی ما بس کو کوئی طول تراغلے ہوئی کنا حفاظ تا امریائی تا نفرمانیو کو زماد کار قالانوی حضرت حارون واد مرزیا دا دا محبت پارا ہوئی دا نچ دا موریو دا پلارا جداو یبن اما واد موزیا من ومال لگل زمانا وند سر زمانا معلومی دا چھ موسیٰ علیہ السلام لگلیو سر ننیولو انہیں مسئلہ دا کرے ستا مرگر سستی مسئلہ کیونکی تو اللہ رٹنا ورکو لیشے یا مطلب اللہ سے پیواچو گلتے والا اللہ سراؤ رسو ناور تاوی مال سر گیره منیوا زرتا خبرکم ما کڑی دا یابن اما واد مرزیا منیوا مالوا دس گیره زمانا و نل سر زمانا زیر ادما ستبوائی تا بلدونگا استر دنیا دبنی اسرائیلو کی او تا انتظار نکو زمان دوینا سمطلب ما مسئلہ کڑے دا انجمع نلا او کنورا میں سختی کو لنو جنگ جوڑے دا نتوینا بیا بدویچ بلی اسرائیل دیو جنگول او کمی جنگ نکو نزے وجلما نزے کم استا انتظار کو قال وما خطبک یا سامریو اسے دے پرے خودو او سامری تو اتاو نداکار کرو سامری دانا چھ زرگرو دے ہوئی سامری زرگر تا نو امرا سامر دا کلی نمو دے چھ کم کلی مسیدون کیو ناہی دے نسبت کی نزکو تسامی دے ہوئی قال فما خطبک یا سامریو نوے ورد موسیٰ علیہ السلام صدیال ستاو سامریہ قالا نوے سامری بسرد ما لم یفسرو بی مالی دل کرو پاگا چدائی دی دل نکڑی پاگے باندے فقباتو قبضتا من اثر رسول نما منگل لگولے و منگل پتا بدارا دا پیغمبر باندے فنبستو ہا نما غرزولا غیلرا زد پیغمبر تابدارو ما یو دا قبضا یو دا قبضا یہ دوارو کی فرق دے دا گیری بارا کی چه قبضا رازی نو دا قبضے و دا قبضے بعد خلق فرق نشی کولے قبضا پا گوٹو باندی نیولو دا گوٹو پا سرونی چی نیوے او قبضا پا موٹی باندی نیولو نو سو فرق نشی کولے اگر گیرے دورا پرا کار دا چی بس پا گوٹو نیولے چی قبضا نا قبضا دے پا موٹی باندی نیول گیرے پا موٹی انیوا دا موٹی عمرہ فقبضتو قبضتا من اثر الرسول اور بعد خلقو دیدائی کے دزان نا کسا جوڑا کرے دا چھ موسیٰ علیہ السلام او داغ قوم پرو دنیل باندے پورے کے دل نو دا موسیٰ علیہ السلام اسنتو پوپو باندے اوپو ادری دی خواہ گزیدنا کند تن گزیدہ نو جبریل امین راگے غپ اسپا باندے سو نو اسپا مخی شو اوائی کی وارو نو دا موسیٰ علیہ السلام اس شہلی توقعتا نو ہی پس منڈا کا خوچے جبریل امین اسپا بطلا اولی بخپا کی خدا نو غضای بشین کے دو نو سامری اغیتا خیالو نو سامری اغشنا خور آغستے
او چسکے جوڑ که نائی کی واچو دی ناگی آواز شروع که تا خارو کی تبارک جوڑ که دویم دا چه دقا وقت خارو درا ٹولونو که دا تیختی ہو سامره دورا نرو چه ورپسی دا فرغون فوج روان دے دیارم دے خاوری را ٹولی دا چه دا گسلی دی کسی کئی دا مانا ندا چه ما موٹی راگستل دا خاورو دا دی مطلب دا ما عمل کڑیو منگل ملا گولی و بتابدارا دا پیغمبر گمراہ شنن بس پرین خدا ہر دور کے ہر وقت کے سمرگری اغا گمراہ کی گئی و بشاء اوڑی دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ کی امو سامرے خمرگری و تابدارو او منگولی لگولی و بتابدارا پیغمبر اولار واوخت گمراہ شو تباہ شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدور کے بلا خلق راغلی دی او بیا مرتد شوی دی صحابو بدور کے راغلی دی او مرتد شوی بیا دا علماء بدور کے تردے شیخ القرآن بدور کے بلا راغلی بیا تلی دی زمن دور کے راغلی دی او تلی دار دور کے دلسی فَقَبَلْتُ قَبْضَةً مِنْ أَثَرِ الرَّسُولِ ما منگل لگولی و منگل بطاب دارا پیغمبر باندی نما ورفو لاغی لوا وَكَذَلِكَ سَوَّلَتْ لِنَفْسِي دارنگی خیستا کمات زمان نفس دا کار قال فَذْهَبُ وَيْوَلْتَ موسیٰ علیہ السلام زرکشا فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ تَعْلَرَ بِالْبُجْوَانْ کی شتبوا اللہ مساس لاس مرالا امالا باس حال بدر باندے اللہ کی وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَمْ تُخْلِفَهُ او تالر دلو چی خلاف بنکی انکی تاثر داغی وانظر الہ الہی کا یہ وقت براشی تبزلیل و رسوائی وانظر الہ الہی کا اگرہ الہ ستاغتا چگر دیدل ہے تپاہی باندی من جور لنحرقنه شعزوب من دلوا ثم لننصفنه في اليم نصفا او بیاب الزر کدیل بدریاب کی زر شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتونو لیگی مختلف ادوار پاغت ارشوی دی یو دور دا فیرنگیو چبدی متحدہ ہندوستان باندی انگریز مسلطو اور پاکستان لانو جوڑ شوئے علماء دیوبند اللہ دی بغیر رحمتونو لیگی اگر مختلف تاریخون چلو لیو دا ملک دا آزادائی دا پارا لگا مولانا بید اللہ سندی تاریخ ریشمی رومال اگر شروع کرے ہو دا سنور دا آزادائی تاریخون چلو لیو نو علماء دیوبند پدی ملکی دو کسا امیان پیدا کریو دا آزادائی دا تحریک دا پارا چداو با امیانو کی کار کئی او دا غی سرے پورا سپورٹ کریو پائی کی یو عبدالغفار خان چارو خدای خدمتگار تحریک شروع کریو او دی مرغوز کی مولانا حسین احمد مدنی او دا غی ملاقات شیخ القرآن کریو اغلان لے باب دے یو اغل پیدا کرو ایپی فقیر اغا پا وزیرستان کے چاگد ازادائی تاریخ چلو دا فرنگی خلاف نو اغا تیگا ای خودی وا تیگا پا قبائلو کی دیتا ہوئی چھے معاہدو کی چھے تردور وقتا پوری با پا یو بل ڈاز نگئی دشمن اور یو بالخلاف بقدم نالی تیگے خودی و وزیرستانی یو کڑیو اور دا قبائلی علاقے خود وقتاً نا جہاد شوکین دی او کلک خلق دے نو اغی یو کڑیو اور دا تیگے خودی و کچاپ دشمن ڈازو کا نو دا اغا میلا بسوزو لیشی میلا و توئی یعنی دا اغا کور دا اغا دیرا اغا بسوزو لیشی اپنے دیوہ توسن میں لوئی
نو هغه به سوځولی شي. پکې پی دا پابندي لګولې وه او خلک یې یو کړی او د انګریز نه تقریبا په یو حمله 80 کیلومتره علاقه اخیستې وه. او د کله چې پولیټیکل ایجنټ پوه شو چې اوس خو خبره راته روانه شوه نو پولیټیکل یو سړی راوغوښت او دا همیشه کوي دغسې ستا په ملګرو کې به ځان له ملګری پیدا کړي تا پسې بیا راپاڅوي تا به بې عزته کوي او ستا خلاف به پې کار کوي خو هغې دوست نه یي ګورې تر یو وخته پورې دوست دي. نو یو سړی راوغوښت او هغه ته یې وویل چې ته په فقیر صاحب په فوج کې په مجاهدینو کې په خپل دشمن باندې ډز وکړه. هغه ورته ویل زه چې ډز وکړم نو فقیر صاحب به زما ټوله میله وسوځوي. نو پولیټیکل ایجنټ ورته وویل چې ستا میله د څو ده د 1 لاک به یې زه به تا 3 لاکه درکړم د 3 به یې زه به 6 درکړم زیاتې به درکړم نوې به جوړه کړي. هغه ډېره ښه وه. هغه په خپل دشمن ډز وکړ او فقیر صاحب د هغه میله وسوځوله سزا یې ورله ورکړه. دا سړی چې ځان یې خلاص کړ نو دی پولیټیکل ایجنټ له لاړه ورته ویل تا ما سره وعده کړې وه او ما سره خو دغسې وشو زما میله یې وسوځوله ما له به اوس امداد کې هغه ورته بلکل به درله کوم خو هغوی خو چې د یو ځل وتړي نو بیا د خلاصېدی نه شي بیا یو پسې درله باندې بل کوي بل پسې به بل کوي. نو هغه ورته بلکل به درله درکومه خو ته به اوس یو کار کې وی څه وی ته به شریعت دا نو فقهاو ذکر کوي تعزیر بالمال نشته که نه جرمانه نشته او هغوی خو پوهیږي یو کتابونه کتلي د هر څه نه خبر وي. فقیر صاحب ته چې سړي ووی نو فقیر صاحب د علماو نه تپوس وکړه علما وی نه فقها وایي چې مجرم مال نشي سوځولی. فقیر صاحب حیران شه چې اوس که دا ونشي نو یو به زه هم بدنام شم دویم به مجاهدینو کې منځ کې اختلاف شروع شي زه به هم بدنام شم چې وګوره دی ځان ته مجاهد وایي او د اسلام خلاف کارونه کوي کله کله داسې هم درسره کوي نو مخکې وروستو به ګورې چې کله تحریک چلې یو خوا بل خوا به ګورې. نو فقیر صاحب حیران شه او هغه علماء دیوبند ته سړی ولېږه چې هلئ اوس ماله څه چل وکئ. علماء دیوبند ورته وویل چې زمونږ شاګرد مولانا حسین علي رحمت الله علیه او هغه لا ورشئ. مولانا حسین علي څخه چې هغه کسان رالله نو هغه ورته ویل دا جواب زه هم نشم کولی خو زما شاګرد محمد طاهر په پنجپیر کې او هلته ورشئ او خط یې ورله ورکړه هغه یې راولېږل چا یې راولېږل دلته نو دغه دا چړای کې سړی خیږي دا اجره ده ډېره ده پکې دا زمونږ د محلي اجره ده او دې کې دې اړخ ته زمونږ لږ ځای وو بیا وروسته مونږ دلته رشتهدارو له ورکړی د هغوی کور وړوکی مونږ کور یې لوی شي نو په هغې کې شیخ القرآن د وړو مشین لګولی و په ډیزلو به چلېده هغوی چې خط راغله د مولانا حسین علي او شیخ القرآن وی ما وکوته وی چې دی څه خبره ده او دی امداد وکړه ما هغوی نه تپوس وکړه وزیرستاني کسانو دوه نو هغوی راته خبره وکړه ما ورته وی دی تاسو ورشئ یو ورته پس راشئ ما به جواب لیکلی هغوی لاړله او زه امرتسر ته لړم امرتسر کې لویه کتابخانه وه ما هغې کې مطالعه وکړه هغه کتابونه هم دوره نو ما هغې کې مطالعه وکړه او ما یو رساله ولیکله
چې تعزیر بالمال حاکم ورکولی شي فقهاو چې لیکلي هغې مطلب دا چې هر سړی نشي کولی او حاکم ته اختیار دی که دا نوی نو موسیٰ علیہ السلام بے سامریس کے نسوازو اگا مالو او موسیٰ علیہ السلام لنحرقنو ثم لنصفنو فی الیم نصفا او قرآن پہ رد نہیں کرے او دغه سی ما دا ابراہیم علیہ السلام دا مشرکین و بوتان مات کریو او آگئی کیا گئی سرر لگولیو او آگئی او قسم مالو او آگا مات کریو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام ہوئی جسوک دماغ سلطان موزلہ نرازی زمان زرق والی چه کورنو اللہ چاپی چاپی رک مور ورطا کما خما شمان ببکی اسوزی بیا حدیث او بیامی دا فقهاو دا اقوال جوابی نا کریو چاگئی ہوئی چه تعزیر بالمال نشتے داغی مطلب دادے چار سڑے نشی ورکولے و حاکم ورکولے شی رسالہ ماوری کلا اوغا ما چی اغا مجاہدین گالو نوئی دور کا جا فکر سے بلو سی چاگے اورا نو بیاغی گالو چی فکر سے بوئی چی زبئی سر مناظر اکدم او تبرازے ما تے چوئی باریان شم چی زسنگ لار شم کز زما نو ٹھیک دے زما بانتے پاتے شم خود دل تے زما صرف کورنا کلے برالا انگریز سوزگی ٹول کلے با بمبار کی او شیخ القرآن با صرف دزان دا بچاو سوچ نکو او با دا نورو ان کو او دی بازار دا دیر واقعات بیاو آما چه امامان بے ام بچ کول نو شیخ القرآن اگئی دوی چیزا شپاو کئی سار با ارتازی بیا خبر آو کم شیخ قرآن میں دشپے میں سوچ کو نو بزرگ کی میرال چراش ہے اوکارو کا نو ماروین چراواغست او مشین ترالما او دا مشین میں پمپ او اٹومیزر لرکڑل او خراب پمپ اٹومیزر کور پراتو غمی پکیو لاغول او اگا صحیح میں تنالر کا ہمیں کور کے خودل سار چه منشی راگه مشین سٹارٹ کو خلق راگلی دی محلی دی کلی دی خلو غنم اولو دا مشین نسٹارٹ کی گی منشی ما پس راگه جی مشین نسٹارٹ کی گی مازد در علم چرالم خلقو مو نماو تاوی داولی دا خو پمپا دومیزر سوی دی بیجی دا خو بلاور تا سمونو لاولا غواری نو ما وردوی زاو بیسما کلاوی کچھو سمو دا خلق گوری نو دا خلقو مد کی اگا پمپا دومیزر کلاو کرل او ما غزان سر واغستل چیزا دا زورم لاورتا دا وزیرستانو تا میده ایک چیزو خلق گوری چه پمپا دومیزر سمولو لاورل پلاو دای ما تاوی چه من فلانی زای تا بانو تورسو نو جسم کچھو نو سی آئی ڈی بار تا من تولا رئی او من پیجنی نو کتا من سرائی نو تا بیا مخی با اطلاع ورکی نو تا من سرائی من کچھے گا او چه من کچھو من بیو خوالات شو چه تا کچھے تا دغا طرف تلار شا حال دی بیو تانو لاری او سر بسپین آس پای تا سر پاگاس پالاس کے گا نو بس آگا سڑے بتا تاس پپری دی او تپا آگی سور شا بس آگا اس با دی رسی زائتا ما دیرا خدا ویچه کلا منگال دی گود شو دا یو خواه لرل زبل خواه آگا آسو لارو چه ما پلاس کے با سڑی ما آسے اکتل آسے پزای پر خدا روان شو زب آس سور شو ما او دا آس پہ او خوشی بیابان روان شو دیر مدر منگاو که ما خام تیار پریواتا سوچتے امنا یوازی ما او بدی که گجور یو باغو چرا اس آگی تا روان شو او جسنگ آگی تا ورسید ما نو آگ دوا کسان چه ما پس راغلیو اغی راتا استقبال تا اولارو نور مرگریو
زیر اسنا کوش کرما ډېر مزیدار ټکی کړی او روټای منګه روټای خوړه او ما ته وی چې حضرت ستړی کېږه ما د شپې به مزل کوو ما هېڅ خبره نه ده موږ د شپې روان شو او سهار چې کېده نو موږ ګورویک ته ورسېدو په ګورویک کې فقیر اپي اوسېده غارونه یې جوړ کړي په غار کې اپای کې به وسله جوړېده فقیر اپي اوچ کړه سړی د رنګه تورو ما ته وی چې چای به ما سره څکې ناشته به ما سره کې ما ډېره ښه ده ناشته څه وه خو دوه اګای فرای کړی وې یو ما ته کېښوده یو ځان ته هغې سره موږ ډوډۍ وخوړه چای وڅښله خبرې وشوې شیخ القرآن به وي ما په پیرانو کې دغه نیک سر نیک پیر لیدلی و چې صحیح پیر و نیک پیر و او د جیبه پیسې راغستې ورکولې وې او خلاصېدې به نه نیک سړی و وی فقیر اپي ما ته وایي چې دی سره ما مناظره ایښې ده او مناظره به کول غواړي ما ورته ویل ټیک ده که نه خو یو خبره ده مناظرې له دی څوک راولي یو به ګورو که نه مناظرې له ټیم مقرر کړی ځای مقرر کړی موږ د باره نه به دوربین کې کتل که مولیانې چې راوستي وو چې هغه ما وکتل نو هغه مولیانې چې دلته به ما سره د شرک او د بدعت په اثبات کې مناظرې کولې دا د انګریز ایجنټانو وی دا یې راوستي وو ما چې هغه ولیدل نو ما فقیر صاحب ته وي چې دا به زما د علاقې مولیان دي ما پیژني نو زه خو به دلته پاتې شمه خو انګریز به زما کلی ټول روان کي په هغې خو چې د کوم ځای نه ډز وشي نو بیا صرف هغه ځای نه هغه ټول ملک روانوي نو دا خو زما د کلي تباهي به وشي او زه خو خپل کلی نه شم تباه کولی وی څه به کوو ما ته یو صورت کېږي چې ته دی ته ووایې چې میانځ کې به پرده تړو ځکه زما ملا غوسناک دی او لاس اچوي نو هسې نه چې هغه ستاسو په مولیانو حمله وکړي نو میانځ کې به پرده اچوو دویم دا چې زما مولا په پښتو باندې نه پوهېږي نو مناظره یا به عربی کې کوي یا فارسای کې یا فارسی باندې او دریم دا چې مالا به د دې ځای لباس راکړي چې زه خپل لباس بدل کړم فقیر صاحب وی ټیک ده هغې سره خبره وکړه مناظره په فارسای کې کېښودی شوه عربي او فارسي او مال د وزیرستانو هغه کپړې راکړې هغسې پټکې مې وو د دروزې سپلای مې واچولې دا زمانه کې به دروزې چپلې اچولې او تماچه مې هغسې غاړې ته واچوله او واسکټ مې پې واچو مناظرې له چې موږ لاړو نو زه پاڅېدم او ما وی چې د مجرم مال سوځول په شریعت کې شته که دا نه نو موسی علیه السلام به د سامري څخه نه سوځو چې لنحرقنه ثم لننسفنه فی الیم نسفا او ابراهیم علیه السلام به هغه بوتان نه ماتول هغه هم د مجرمانو مالو او دا حدیث مې وی بیا مې د فقه جواب وکړو او دا د تفرداتو شور قرآن ندی چې فقها وی چې مجرم مال تعذیر بالمال نشته شور قرآن وی دا د عامو خلکو دپاره ده او حاکم یې کولی شي وی ما چې کله تقریر وکړ زه کېناستم یو ملا پاسید چې فلانی کتاب کې لیکلي فقها وی چې نشته ثالث ورته ویلی خو هغه جواب مخکې کړی دی اول د قرآن د آیتونو جواب کا بیا د حدیثو کا بیا به د فقه کې جواب اعلی جواب شو مناظره ما وګټله فقیر صاحب ډېر زیات خوشحاله شو ای ما ته وی زما نارینه اولاد نشته ما له دعا وغواړه فقیر صاحب دعا وغوښته
داغی نباد بیا مالا اللہ نارینا اولاد راکڑل شیخ القرآن وی ما فقیر سے توی چیز زمان ہمایو طرف تا بچاو اوباسا فقیر سے بھی بیغم شاو زید حالت نراوی استما زسید اللرم لاور تا لاور کے زمایو مارگره ہو چه مشین کار با ما پاغ باندے کو نزاغل اللرم آغت اماوی چه روزنامچا کے پانی اوباسا او دنن نا پینزر از مخی اولی کا چه محمد طاہر راغے پمپٹو نیزر سامول لرارل او نن سمشو دے واپس لار دا دور رد دے تناستو او لکل چه مفلانی تاریخ نن پمپٹو نیزر رارل او پائی کے کار دیرو نن میں سمکا دے واپس لار روزنام چاہی دکاندارانو سرا ویزر عالم او جسن در عالم نسید اکول تا لڑم اگا روح پمپٹ میزر میں راوانستل او رامیڑل او منشی تنوی چالکا پمپٹ میزر میں راڑل احمد آو لاغو مشین کون دارو داتلو پینزرہ زی طول علاقی تا پتا ہوزکا دے طول علاقی کی مشین نو او خلقو اروتا انتظارو ویچ آگا غولا گول مشین سٹارٹ شد خلقو مولا سے براغے ہو یو پورزے راڑا مشین سٹارٹ شد ماسوتن آگا مدرسہ کے شیخ القرآن امام مسکو اور پولیس والا رال اوزی ونی ولم گرفتار اکرم تو چرتا تلوی مازم مشین خراب شو پورزا میوڑے و سمول اللہ چالا دیوڑے و فلانی دکاندار لاور تا آل دے لاور کے بدے خپل سی آئی ڈی والا ولے گا چل دے بے روزنام چاو کتائی کے بلی کریو دے راغلے دا راوڑی و بدے راز واپس لار بیا بے را پری خودم بیا بدل سرازی پاس یو دا فقیر سے خط مال راغے یو کس راڑو اما جیب کے واچو خیال میں نو زمان سلطان مزمیوں کا پولیس والا راز زی گرفتار کرم چیزی بوتلم دا روڈ خونا نو پدی بدرائی با خلق پورے کے دل ویدر ما خیال سے چی جیب کے ہمیں فقیر سے خط دے دا مکارا ثبوت دے نو ایزا آئی تنوی لگی او بس کم دا دی بدرائی او بو باغو دیر صفاوی منگ جوارو منگ بس کلی نو یا غیوی چیزا اس کا زچو بو تاکی نازم گلے ونتے میں خط راو سامی بو کی پرے خدا یا اللہ پاو بو میں اس کلی زی بوت لما راوستما معلومات کول کلی کے کول خلق نے کول ہر چاپا بھی مشین خراب شو اگے سمون اللہ تلے کله چې پاکستان جوړ شو نو یو سی آئی ڈی او لوی افسرو ما په سراغه ما ته چې اوس خراته رښتیا وایي کنه چې دا د څه چل کړو موږ ستړي شو تر افغانستان پورې او ګرځېدلو چې سړی پیدا کو او د ټولو دا رای وه چې دا مپې دی خو ثبوت نه و دا داسې طریقه کړی ما ورته خبره وکړه ما ته وي چې خدای الله عقل ډېر درکړی یعنې چې څه عملې مې در سره کولې خو ثبوت در به تا پرېښودی نه و هغه رسالې پسې زه ګرځېدمه چې دا به زه څنګه پیدا کړم بیا غیر سالما پیدا کرا او تازیر بالمال باندے بیا ما آغا پا قلم اولی کلا دوبارہ ذکر آغا خط دیر نریو نو بیا میں اولی کلا او داغین بعد میں سنبال کی خدا آغا اسو ما سا قلمی پراتا تازیر بالمال باندے چھو شیخ القرآن کی مرسالہ وا دا انگریز خلاف شیخ القرآن تحریک چلو لے بدا سے انداز باندی جزانی ام بچ کرے ہو نے میں پیس بک راوالی ارم بشی آزان لبکارو گوری تاریکون آغا سوک نشی چلو لے دورا دی تاریک چلو متا تاریک دورا آسان کار خو نہیں ہے
تنظیم او جماعت چلو لگا دور آسان نہیں ہے کہ با مخی ہم گوری رست با ہم گوری خی طرف تا با ہم گوری دس طرف تا با ہم گوری دغسی شیخ القرآن دا مولانا دا لطیف بیارائی دا دیرو اغلا شیخ القرآن با دا حاجی ترنزی خطو او مولانا دا لطیف دا بیارائی دا دیرو آگا دا حاجی ترنزی مارگره پا جہاد کے او شیخ القرآن بیا نوابی بیر گرفتار کرے دا انگریز پہ اشارہ او سالور میاستے پا جیل کی تیرے کرے نوابی بیر دیر ظلم مانسانا کرے او بیا شیخ القرآن ذات شو او بیا داغی نواب شیخ القرآن تحریکون چلولی دی دا ازادائی تحریکی چلولے دا قادیانی خلاف تحریک چلولے ما تا یاد دی چاہ تحریکی کالے چلو خو اصل تحریک داو دا توحید دا سنتا دائی نو پرے خودے دیتے ہم کارویلے ہو زگا پائی کی کامیاب شو لنوارے گرنم ثم لننصفنم فی الیم نصفا انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو بے شک مددگار ساسو اللہ غزاد دے چنشتے حاجت پورا گھن کے بغیر دا اللہ نا رسید اللہ ریوشی تا پیدبار دے علم او دارنگی بیانو منگ بتا باندے خبرون داغنا چمکی تیر شوی دی او تائی سر در گڑے منگا تا دخپل طرف نا پاند چاچ مخوالو عنو دینا فینو یحمل یوم القیامت وزرا نو دے ببار کی پرود قیامت کے بوجھ لرا ہمیشہ وہی بدی گی او بد دی لرا پرود قیامت کے بوجھ یوم ینفخ فی سورے او استخویف یاد گالا رضا چھ پوپالی بشبیلائی کی سور شبیلائی حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کیفانم و صاحب القرن کا دل تک عمل کرنا سنمز خوشحال شما صاحب دش پہ لائے لاٹی ٹیکڑے دا شپیلائے خلی گینی والے دا انتظار کئی جسو اخبرات اوگم کی شپیلائے اما قیامت شی یوم ینفخ فی سورے یاد گانا اور رضو چی بگوالی چی بشپیلائے کے اپور تبگمگا مجرمان بدارس کے خورسترگی زور کائیں خورسترگی دانا چشنی استرگی او اشنی استرگی دا رب بده شوی او دا نمڑا دا محاورہ دا ربو زمان پا پختو کی ہم دا محاورہ دا چی سوک ملامت شی وی دا خورسترگی نیولی دی نو خڑی نہیں دا غسترگی خورسترگی نیولی یعنی ملامت آیا یا تخافتون بینم پٹی پٹی خبری بگئی خپل میانس کے اوائی واتا سوخ میں تیر کڑے مگر اللہ سرازے منگا خبو ایو پاغبانی چدئی وائی کلا چھ بوائی اگا عقل مند دینا پا بیان کے اللہ بستم اللہ یوما تا سوخ میں تیر کڑے مگر یو سات یسالون گان الجبال ما قبل موسیٰ علیہ السلام واقعوا دپارا اتصالائے نو داون تسلی دا چسڑم تنگوا یا رد راضی حساب کتاب او اللہ بطالا جرر کئی ویسالونا گان الجبال ربط امدادے تب اس گئی تانا ببارد غرونو کی وایا ذرا ذرا وکی دیلوا رب زمان پا ذرا ذرا کولو ڈندت بکی دیلوا رب زمان پا ڈندت کولو فیدرها کان سو صفا پری بدی دیلوا میدان صاف لا ترافی آئی وجہ ولا انتا نبوینتا پدیکی کا گوالے انو گنڈائیو یوم ازیت بیون الدائیا پدارس کے لئے تابداری کئی دا واس کرنگی لائی وجہ لہو چنوی کا گوالے غلرا وخشات اللہ سعاد للرحمن اور پس بشی آواز انہیں مہربان بادشاہ تا فلا تسمع الا ہمسا نا بورتا مگر خشن سینے سڑے چھپے بیٹھی او منڈا ہوئی نو دے کئی سالی او خسار دی سینے خیجی یوم ایدن لا تنفع شفاع نو پدارس کی نفد شفاعت قہریہ
پدارس کے فائدہ ورن کی شفارس مگر آگا چالا ازن لہو چه اجازت کی اللہ دد پارا دے مشہود پارا چه کدل سوک شفاعت کئی زی قبلو ما یا لہو دے شفیتا اللہ من ادن لہو مگر آگا سوک چه اجازت کی اغتا دے شفیتا چه کتے شفارس کے لسو کسان لا شل لجے قبلو ما چه اجازت ہو گیا غطا میرا بان بادشاہ ورضیق لہو کولا اور رضاوی دزنا دوینا چه بتوحید باندی تلی دی دنیا نا یا لمو ما بین ایدیم ما خلفهم پی جنی اللہ چه مخی دین دی آچ رستو دین دی ولا یحیدون بی علما ای حاتن شکولے پدید اللہ باندی دی علم یعنی دا اللہ علم باندی احاطہ نشی کولے محاط میں دا اللہ علم وانا دلو جو او جذبشی مخنا آغا ذات دا جی جوندے دے تدویر کونگے دارس وقف خواب من حمل ظلما او تاک اکثر تاوانی دے آغا سوک چاگ بارک ظلم لرا ظلم اکڑے آغا تاوانی ہے ومن يعمل من الصالحات چاچ عمل کرنے کو اویل مومن فلا خاف ظلم ولا حزما نبیری ظلمنا ند کمید اجرنا اواجر بے پورا ورکو لشین وکذالک انزلنا قرآن عربیہ ترغیب الالقرآن ندارنگ را لگلے منگا دلنا قرآن بوازی حجبا او بیان کے منگا بدی کدا زابنونا لعلہم یتقون خام غاچ دی زانو ساتی دمنائیونا او یردسو لهم ذکر آیا پیداشی دی لرا پند و نصیحت والی فتعال اللہ الملک الحق نو چھت دے اللہ بادشاہ رشتیا ولا تاجل بالقرآن تلوار مکو پا قرآن من قبل یقضا الے گواہی ہو مخدہ غنان چی پرشتا توحید قرآن وقر رب زدنی علما وارب زمان زیاد کمال علم دا دید مخی سر سے تعلق دادا چی مخی دا قیامت ذکر ہوگا چی قیامت برازی نو پا قیامت کے بدا دورا چه خاوری ریشوی دی خلق نو دابا سنگ را گونڈائی نو اس داغی نمونی و خیلا سنگ چستا سینہ کے قرآن را گونڈو ما دا سے بلا خلق را گونڈ کما فتعال اللہ الملک لا تاجل بالقرآن من قبل یوزا الیک وحیو وقر رب زدنی علما وارب زمان زیاد کمال علم ودا وای اولی زکستاد نکنا یہ راغلی اسنستان یہ راشی ولا قضائبنا الى آدم او بتائی سرا حکم کڑو منگ آدم علیہ السلام تپخوا فنسیانو غیر کرو ولم نجد لو عزما او نموندل منگ دلا قص گناہ تا عزمن امام راضی مانا کئی قصدن للخطیہ دارنگی شفاعت قاضی ایاز مانا کئی قصدن للخطیہ داغ قصد گناہ نو خوئی رو ولم نجد لو ازمان نموندل منگدلا قصد گناہ تھا واسکلنا للملائکت جدود آدم او کلا چوی منگا ملائکتا سجدہ گئی بدرف دا آدم علیہ السلام نو سجدہ اکڑا مگر ابلیسو نکڑا انکار اکڑا نوی منگا آدم علیہ السلام آئے کنن دا استاد دشمن دے استاد بی بی نون باسی تاسولو دو جنتنا فتشکا گویخ کلینو تنگ بشے انہا لگا اللہ تجوہ فیا ولا تارا یکنہ نوی بطالب پدی کے چنباو گے کی پدی کے ولا تارا او نبا بربندی کے تو تچوائی جامی تیوی استن بیا خو بربند شا پاگا جنت کے نا ٹول جامنی نوی ہوتے نورانی لباس تے لرشا وَأَنَّكَ لَا تَزْمُوا فِيهَا وَلَا تَزَا او تبانو گی بدی کیا نبت یکی گی وَسَسَوَا چولے دد شیطان نوے دوا آدم علیہ السلام آیا اخیمتا تیونا دا مشکرائی او بادشاہی چن بزڑی گی فاکلا منها نو خوڑا دی
دې دانینا فبدت لهما سوآتهما نو سرګن شوی د بی عزتی د دې دواړو شروع شوی چې پاڼې به لګولې په دغه ځایونو باندې د پاڼو د جنت نه چا نورانی لباس د کوم ځای نه لرې شه وعصا آدم ربه فغوا او صورت د سیان کې راغی آدم علیہ السلام نو ژوند پریشان شو عصا آدمو کلابازی مانا گئی تعارف کے تو صورت د سیان کې راغی لگے او سڑے پر روجہ کی پیر اور بوس کی صورت اسیان کے راگے خلقو روجے اخوڑا خروجے نی خوڑلی سمت تباو ربون بیا ورکڑے دلال رب دلال میرا بانی کڑے پتا اور توفیقی ورکڑے دلالا قال احبتا منا جميعا یا اللہ زید دیدانا ٹول باستاسو بعد بارد بعض دشمنان نکرا غطاتا زمین طرف نا ہدایت نچاچ تابداری اوپر زمین ہدایت فلا ذلو ولا اسقا نبخ تاکیگی پا دنیا کے اور نبخ بدبخشی پا آخرت کے لا ذلو فی الدنیا ولا اسقا فی الاخرہ ومن عرض عن ذکری او چاچ مخوال علماء دا کتاب نا ذکر دا اللہ کتاب حاضا ذکر مبارکن انزلناہو فَإِنَّ لَهُمَ شَيْطَنْ جَنْكَا نیاکینم دلروی جوان تنگ دنیا کے بے جوان تنگی چھ دخوائی کتاب پر خودئیو وَنَاشُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ آمَا او پور طبق گدلا پرد قیامت گرون دخبل دیدارنا دا اللہ دیدار بے نصیب نشی ووائی دیوار ابزماولی دی پورتا کمالوی لند او تاگی سر اما سجد جول لیدن کے قالا نبوی اللہ خبران دارنگی دا راغلی اتا تزمایا دنیا نتاق پری خودیو وکذالک اليوم تنسا او دارنگی رضی پری خودشو تزما در رحمت ما تنسا یرنا پری خودشو زما در رحمت ما وَكَذَلِكَ نَزْهِ مَنْ صَرَفَا او دارنگ سزاور گر منگا آگا چالا چغزیاتے ہوگا ایمان ران نڑپایا تنود رب او خامقا ذات داخر اڈے سخت ہمیشہ اب کہاں باقی ہمیشہ اولم یاد لومان دے بیان چھو دیتا چھو سورا لاکڑی منگا مخی دین دے پیڑونا چیزی دی پزائنو دا گئی کی یقیناً دی کی دلائلی دا پارد آخر مندو ولولا کلمتن سبقت من ربک او گنوے حکم تیر شوئے پر تاخیر دا عذاب دا طرف درفستانا لکان لزامن نوے بدا عذاب پی وسط دی پوری واجل مسمع او نیٹا مقرر اس بو لمن دا عذاب نیٹا ہی خودیوا او عذاب با پیراوستے ہو فاسبر علاما یقولونا نو صبر کوا پاغچ دیوائی پاکی بیان وان لالا پستان ربان دے لگیا مخی دخاتو دنورنا مخی دپریواتو دنورنا قبل طلوع الشمس مخی دخاتو دنورنا زمان دے علاقہ کی ملاو آغا دیر دا گب شپی گوندے غوئے ملا بے وطوی نو غوئے ملا زیدی تا یو پیر راغل وجی محمد آمین دا 400 نمبرات نو غوئے ملا خبر شو نو اغم زان سران پر چٹان ملگری راوستل نو حجی محمد آمین جماعت کے ناس تو ورسردا ملنگان من جوران اخبر ملگری زبر شاہ موریدان نو غوئے ملا پا دروازہ کی اولارو نو سار چائے خلق راڑا غزمانہ کی وہ پراٹی دیرے کمی میں چی چا بچائے راڑا غبت سر لرک دروازہ کی چی چینائی چائے بوا پراٹی بوی نو اخبر مرگری کنولی بیتے جاوسا او چی دا گوڑی چائے بوا سڑا ڈوڑائی بوا یہ بیانا کپارا پا جرا لوسا نو اگئی لوے لے گلا چائے میں چی اس کے لئے شوا دیر آگے جی محمد آمین دے وے جی سے خساڑے ہو جس کو انساڑے ہو وے جی سے مالا وظیفہ راکا چیزوں وظیفہ کو ما
راغو ورتوی بس وظیفه ستا دا وا چې سار موضوع کې تر نور خطو بچا سره خبرې نه کې مطلب چې ذکر اسکار وکې نو وی مولا ورته و په پیر دې رحمت شه ځاسم د نور خطو نه مخ کې نه پاسما کاوله دلو شمس وسبح بحمد ربک پاکی بیان او بسان رب ستا باندې لګیا مخکې د خاطو د نور نه هند شپې وقبل غروبیا مخکې پروا دود نور رنگ درازه د شپې درازه الله دوا ومنا نائل له د اطراف د شپې نه پاکی بیان او الله لراو د اطراف درازه نه لعلک ترضا خامخاتم خوشاله شي الله باندې خوشاله کی ولا تمدن هنه کلام متنا بی او مارا وسترگی آغا ستا چه منگان سا گور گرده پاگی باندی ٹولگو لد دائینا زارت حیات دنیا دا نمائش دے دجوان دنیا چه من دائیلا پی سا گور گرده اگا نمائش دجوان دنیا آغی تا من پس خیگا دا دیل ورکڑی دی لنافتناون فی دیل پارا چه امتحانو کو دیبان دی پدی کے اور رزق درستا غور دیو امیشا وامرا لگا بالصلاة او حکم کا واخملتا بدارو تب موز وستبر آلی او خکلک شا پدیبان دی وستبر ویلے خکلک شا خپلاؤں کو مرگرو تو ماں مسکوئی لا نسالو کا رزقان نگواری منگستان رزق منگا رزق دار گوتا والعاقبت للتقوى او انجام نجات دے للتقوى یعنی لأهل التقوى دپار پرزگارانو نانو نرزقو کا بازی چھوٹا ہے موسکا مڑا زبا زان لبچولا رزق گٹم کزبا موسکو ما نو رزق خو اللہ در کئی کیا نا وقالوا لولا دینا بیاتینا او آئی دیو ولنواری من تموجزات طرف درات دینا اولم تاتیم بینتنا نیراغ لیت دلیل آغا چاپ کتابونو رنبانو کیو چرنبانو کتابونو کتابیلی چاخی پیغمبر برازی کتاب ورکولشی ولو اننا لگنام بیعذاب من قبلی او کمنگا لاکڑو دیل پاساب مخدرات لود پیغمبرنا حکمت ارسال رسول لقالو ربنا لولا ارسل دی لینا رسولان نو دی بوی وارب زمنگا ولی دی نوا لگی منگتا پیغمبر چه منگا تابداری کرو استاد آیاتونو من قبل اننا ذل و نخزا مخید زلیل کی دو زمنگا درست شرم دو زمنگنا بیا بیداری اللہ پیغمبر با درالی گلے نمون با زلیل کی دونا من با شرمی دونا ذکر اللہ پیغمبر راولے گے چرا دلیل او بانے پاتے نشی کل متربسون ورطوا پیغمبر ہریو انتظار کئی تاسم انتظار کوئی منگو انجام انتظار کو تاسم کئی فستعلمون من اصحاب الصراط السویه زرد چه تاسو بپوه شئی چه سوکو خاوندان برابر لاری ومن احتدا او سوک با ہدایت روانو سورہ کاف نے یو مضمون روان کرو پرد شرک چه عالم الغیب یو اللہ دے بغیر دا اللہ نبل عالم الغیب نشتے سورہ مریم کے عز المستفین چاہ چونشے مخلوقات طول اللہ تعاجز دے نسورہ طاعہ کی ابتلو بالمصائب پاگئی مصیبتون راغلی وزان مصیبت نشن کولے نو اگا بستا حاجت روا سنگشی